السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر من ريدنكو پنننی درسی لوست کشه پر عشر کسر باندی بحث کوو. عشر کسر هغه کسر ته ویل کیږي چې د یو کسر د صورت او مخرج د حسر تقسیم څخه په لاس راځي، یعنی کچیر موږ عام کسر ولرو د هغه صورت پر مخرج باندې وویشو کوم اشاریه ده چې په لاس راځي دغه ته عشر کسر ویل کیږي چې درلودونکی د اشاري علامې هم وي. د بیلګې په ډول باندې کچیر موږ ولرو چې پنځلس تقسیم پر دوه باندې دا عام کسر دی، موږ به په اشار کسر باندې بدل کړو. نو صورت یې پر مخرج باندې ویشو، پنځلس تقسیم پر دوه باندې یو پر دوه نه رسیږي، پنځلس پر دوه باندې اووه ورسیږي، اووه دوه څوارلس. د پنځلس څخه چې څوارلس تفریق کړو یو یو پاتیږي. اوس یو پر دوه باندې نه ویشل کیږي. اوس موږ ورته سې وایي کله چې عملیه پر همدغه ځای پرېږدو هم صحیح خبره ده، ولې موږ ورته سې غواړو چې په اشار کسر یې بدل کړو، باید تر هغه ځایه پورې دوام ورکړو تر کومه ځایه چې ممکنه وي. نو قدرمن لیدونکو، دا یوه خبره مخکې له مخکې تاسو په یاد لرئ، هر ثابت عدد چې د اشاري نښه نه لري د اشاري نښه په پای کې ورته ایښودلی شو. د بېلګې په ډول یو سلو څلورویشت یو ثابت عدد دی، که چیرې اړتیا پیدا شول موږ په پای کې د اشاري نښه ورته ایښودلی شو. هر پوره عدد یا هر عدد چې په پای کې د اشاري نښه لري او د اشاري څخه وروسته هر څومره صفرونه چې موږ وغواړو په همهغه شمېر صفرونه موږ ایښودلی شو. اوس به راسو دغې خبرې ته. یو پر دوه نه تقسیمیږي، نو کله چې یو پر دوه نه رسیږي له دې څخه مادې څخه معلومیږي چې وروسته چې کوم عددونه ویشل کیږي هغه به تر یوه کم کم پر دوه ویشل کیږي. نو د پنځلسو څخه وروسته اشاري ایږدم دې خواته چې هر څو صفرونه موږ وغواړو په همهغه شمېر صفرونه ایښودلی شو. اوس د اشاري نس د اشاري نښه د اووه سره راکښته کوم، صفر به راکښته کړو، دا به لس سي. لس پر دوه باندې پنځه پنځه رسیږي، پنځه په دوه کې لس، لس د لس څخه چې لس لاړ سي دلته صفر صفر پاتېږي، یعنې شی پاتې نه سو. اوس پنځلس چې پر دوه تقسیم کړو څو څو ورسېدل، اووه اشاري پنځه، یعنې د پنځلس پر دوه عام کسر مساوي کیږي په اووه اشاري پنځه د اشار کسر سره بدل شو. دغه عدد چې په لاس راغی دې ته د اشار کسر ویل کیږي، یا اشاري عدد هم ورته ویل کیږي. قدرمنو لیدونکو، د اشاري لپاره چې موږ تاسو د اشاري نښه ایږدو، د اشاري د نښې لپاره داسې ټکی هم ایښودل کیږي، او د اشاري د ټکی د نښې لپاره داسې د کامې علامه هم ایښودل کیږي، او بل داسې مستقیم کوچنی خط هم ایښودل کیږي. دا خط خو د تقسیم په معنا هم دی چې موږ داسې عددونه لیکو، داسې ولیکو، ولې که چیرې موږ داسې د دوو عددونو په منځ کې ولیکو چې درې اعشاري پنځه، د دې دپاره دغه ټکی لیکل کیږي، دغه اول ټکی. که چیرې موږ دا عددونه ازمون څه اصطلاح باندې په پښتو عددونه ولیکو، مثلا درې دې خواته بیا پنځه ولیکو، په منځ کې اشاریه نښه ورکو، بیا موږ تاسې دغه د اشاریه نښه ورکو، دا کامه چې موږ تاسې بولو چپه وو، دغه علامه چې ورکو، دا موږ تاسې د انګلیسي عددونو ترمنځ ټکی ایږدو، او دا ټکی ته باید پام وي چې په منځ کې یې نه ایږدو. کله چې په منځ کې کښېښوئ د ضرب په معنا دی، د عددونو ترمنځ په لاندنۍ حصه کې ښودل کیږي د اشاریه نښه. او کله چې عددونه تاسې په پښتو لیکئ، د اشاریه نښه داسې هم لیکلی شو، او دا د اشاریه نښه داسې هم لیکلی شو، درې اشاریه پنځه. نو دغه درې رقمه سمبولونه یا نښې د اشاریه د نښې لپاره یا د اشاریه لپاره په کار وړل کیږي. په اشار کسر کې د اشاریه نښې چپ لوري ته چې کوم عدد لیکل شوی وي هغه ته صحیح عدد ویل کیږي، او د اشاریه نښې ښی لوري ته چې کوم عدد لیکل شوی وي هغه ته اشاریه رقمونه ویل کیږي. اوس په دې ته راسو قدرمنو لیدونکو، چې یو اشاریه عدد څنګه لولو. زموږ ډېری زده کوونکي د اشاریه عدد په لیکلو او لوستلو کې ستونزه لري. زه یو اشاریه عدد درته ولیکم، دوه اشاریه پنځه شپږ. زموږ خلک یې داسې وایي، دوه اشاریه پنځه شپږ، چې دا ډول ویل یې ناسم دي. که چیرې داسې وایي دوه اشاریه شپږ پنځوس، دا هم ناسم دي. نو تاسې فکر وکړئ چې باید څه ډول وویل سي. که درمن لیدونکو ښه متوجه سي چې اشاریه عدد څنګه لولو، هر وخت چې یو اشاریه عدد لیکل شوی وي د آخري عدد مرتبه یې په نښه کړئ، چې آخري عدد په کومه مرتبه کې قرار لري.
دا یل لسمه دا یل سلمه دا اخری عدد مرتبه چو مسوله سلمه مرتبه اسوله و اس کله سلمه مرتبه دی معلوم کړو دا سی بوایا دوا اعشاری دوا شپوج پینزوس تر اعشاری بوت چې هر عدد راغلی دی هغه به داسې وای لکه څنګه چې بیخي اعشاره شتون نه لري یعنی داسې به وای شپوج پینزوس که چیرې بل عدد ولري 512 یعنی د اعشاری څخه وروسته رقمونه به داسې وای لکه د اعشاری نښه چې هیڅ شتون نه لري نو څنګه لیکو شپوج پینزوس شپاش پینزوس نو که چیرې ته بار ووایه دا خو مخکې موږ داسې وویل 2.5 تا خو دا غلطه ده اوس هم درته وایم په دغه ډول لیکل او ویل یې غلط دي نو څه کوو په پای کې به د اخري رقم مرتبه ورسره ذکر 2.5 سلمه څنګه بیا وایو 2.5 سلمه د دې معنا دا ده دوه پوره دي د سلو برخې څخه 5.5 اخیستل شوي دي یعنې یو شی دي دوه هغه شیان پوره اخیستل شوي دي درېیم شی پر سلو برخې ویشل شوی دی 5.5 برخې ورڅخه اخیستل شوي دي دا چې ته ورسره یاده کړې خپل زموږ ذهن ته دا راځي 5.5 سلمه یعنې د سلو څخه 5.5 که چیرې موږ بل عدد ولرو 4.5 دغه عدد څنګه لولو 5.4 څو د دغه اخري عدد مرتبه به یا د اخري رقم مرتبه به نشاني کړې لسمه سلمه زرمه نو داسې وایو 5.4 زرمه دغه عدد څنګه وایو 5.4 زرمه یعنې 5.4 پوره دي 5.4م شی پر زرو برخې ویشل شوی دی 5.4 برخې ورڅخه اخیستل شوي دي یوه بلې بېلګې ته به راسو 4.0022 دغه عدد څنګه لولو بیا راځو د اخري عدد مرتبه نشاني کوو لسمه سلمه زرمه لس زرمه یعنی لس زرمه برخه ده نو بیا دڅ وای درود سرویشت اعشاریه اوس ګور دغه د رقمونو صفرونو دي څنګه یې وایو تاسو دغه اعشاریه پټه کړئ څنګه ویل کېږي موږ خو ویلي وو چې د عدد چپ طرف ته صفرونه کومه معنا نه لري یعنی اوس خو معنا لري چې تر اعشاریې وروسته صفرونه راسي وروسته بیا عدد ورپسې راسي معنا لري که چیرې تر اعشاریې وروسته صفرونه شتون ولري وروسته عدد شتون ونه لري یعنې صرف په آخري د عددونه ټولې صفرونه وي هغه صفر معنا نه لري یعنی عدد ډېروي او لږوي نه معنا لري ولې ډېرېدل او لږېدل نه کوي نو چې نه کوي اوس خو اصلي عدد ستا ورسره دلته دا بیا معنا لري خو کله چې موږ د اعشاریې رقمونه لولو په دغه وخت کې موږ ورته سي د اعشاریې نښه او سي عدد پټوو بر داسې لیکو اوس خو نو دې خوا ته صفر معنا نه لري څو دي دا وویشتې په حقیقت کې داسې وایو 3.4 لس زرمه څنګه ورسره وایو لس زرمه ورسره وایو په دې خاطر لس زرمه ورسره وایو چې د اووه رقم چې دی په لس زرمه برخه کې موقعیت لري یعنې 3.4 پوره اخیستل شوي دي 4.4م شی پر لس زره برخه ویشل شوي دي د لسو زرو برخه څخه یوازې 20 برخې اخیستل شوي دي که چیرې موږ ودرو 0.00000 دغه عدد څنګه لولو بیا به راسو د دغه وروستني عدد مرتبه به نشاني کوو لسمه سلمه زرمه لس زرمه سل زرمه میلیون نمه دلته صحیح عدد نشته نو څنګه وایو کله چې دغه برخه پټو کړو څو یا خواته څلور دي دغه صفرونه خو کومه معنا نه لري څلور دي نو داسې وایو څلور میلیون نمه یعنې صحیح عدد نشته په کښې کې داسې وایو چې یو شی پر یو میلیون برخې ویشل شوی دی څلور برخې ورڅخه اخیستل شوي دي نو که درمون لیدونکو هیله لرم چې اعشاریه عددونه له دې څخه وروسته موږ او تاسو په سمه طریقه سره ولولو دا اوس زموږ د نن ورځې درس تر بیا هم په لویه مهربانه څښتن ته لاس سپارم ښه ژوند ولرئ